وزما جانانا مهاجر چوای لتا سرا هل تامی کولای مناجات لخفل اللہ سرا ده صحابیاتو ده جوان پلوشه درنو آوریدون کوستا سپام راڑو ده الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د صحابیاتو د ژوند د پلوشو و خبرونه ته مناجات لخفل الله سرا و زما جانانا. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستاسو رختيا وخوشالي دا پاك ربنا غوارم ودي هيلة چه دا صحات أو عافيات جامع پرتان ولري أو خوشالي مو ببرخوي. دادا إزا محمد ياسين فهيم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمونږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د صحابیاتو د ژوند پلوشې. قدرمنو اوریدونکو، په نننۍ خپرونه کې به انشاءالله تاسو ته د څو صحابیاتو په هکله معلومات درکړو. لومړی په هغو کې شیما بنت حارث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رضاعی خور. نوم یې شیما، د پلار نومې حارث سعدی، د مور نومې حلیمې سعدیه، رضاعی ورورې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. د قریشو د ښځو د عادت و چې کله به هغو کره ماشوم پیدا شو، د پیدایش نه به وروسته د تی ورکولو لپاره خپل ماشومان د صحرا خلکو ته لیږل، او دا په دې غرض چې د هغوی ماشومان په صحرا کې په صافه او آزاده فضا کې ژوند تیر کړي او عربي په سمه توګه یاد کړي. او هغه ناروغیانې او هغه کمزورتیاوې چې په ښارونو کې دي، هغوی د دې څخه محفوظ او مسئول وي. څه وخت چې آمینې بنت وهب خپل ماشوم محمد رسول الله وزیږوه، او د دغه ماشوم پلار عبدالله د دې له زیږېدلو څخه مخکې وفات شوی و، نو د بنو سعد د قبیلې مرزعی او تیور کون که خزی مکی تراغللی او د ماشومانو پلتا او حتا کشولی، نو دغو خزو با د آمینه بنت وهب د ماشوم لأخستلو سخه ډډه کولا، زکه ماشوم یتیم و، او هغوی په دې هیله او هڅه کې وي چې ماشوم د شتمنۍ کورنۍ ماشوم وي، څو هغوی د شتمنو کورنیو د ماشومانو پر رضاعت او روزلو ښه اجرات او عوض ترلاسه کړي. نو یوازینۍ ښځه چې د هاشمي یتیم محمد رسول الله روزلو ته یې زړه ښه که، او د یتیم کورنۍ د فقیري عادي حالت ته یې ارزښت او اعتبار ورکه، هغه حلیمې سعدیه ده. نو حلیمه د دغې کورنۍ یتیم غوره که او د ځان سره واخیست، نو په دغه کار سره حلیمې بیبی ته د خیر او برکت دروازې خلاصې او پرانستل شوې، او د الهی پیغمبر فضل او رحمت وریځې پر هغې او د هغې د اوسیدلو پر سیمې باندې پورولو شوې. او په دغه باب د حلیمې سعدیه لور شیما چې د هاشمي یتیم محمد رسول الله په لوبولو به داسې وایي: یا ربنا ابقی اخی محمدا حتى أراه يافعا وأمرضا ثم أراه سيدا مسودا واكبت أعاديه معا والحسدا وآته عزا يدوم أبدا. ای زمان پروردگارا، زما ورور محمد تا پایخت ورکړه، سو زهغه زوان او تازه اووینم، بیا زهغه بادار او عزتمن اووینم، د ده ټول دخمنان او حسد کوون کی تبا کړي او ورته داسې عزت ورکړي چې همیشه وي. او شیما د محمد رسول الله خور بل ځای کې داسې ویلی دي: هذا اخ لی لم تلده امی وليس من نسل ابي وعمي فنمه اللهم فيما تمني. دا زما ورور دی، زما مور زیږولی نه دی، او نه زما د پلار او د تره له نسله دی، نو ای الله هغه لوی کړې څنګه چې ته لویول کوې. بېشکه شیما خپل هاشمي ورور ته خپل زیات وخت وقف کړی و، او د هغې ښه پالنه او څارنه کوله.
د ورځو په یوه ورځ کې چې ګرمي زیاته وه خپل هاشمي ورور یې د خپل ځان سره وویست، نو حلیمه د خپلې لور په دغه کار سره پریشانه او اندېښمنه شوه او د هغې پسې ووتله، نو هغه یو ناڅاپه د خپلې لور شیما سره مخامخ شوه او هغې ته په دغه کار سره چې په ګرمي کې محمد رسول الله ویستلی و منت وکه، نو لور خپلې مور ته داسې وایي: لا تخافی یا امه، ای زما مورې، ته ویره مه کوه، فإن غمامت كانت ظله تقف إذا وقف وتسير معه إذا صار. بشك وريزي ورباني سوري كو كلا بچه هغا ودريد نو ريزة ورباني ده پاس ودريد لا، أو چه محمد رسول الله روان شو نو ريزة هم روان شو لا. سوخت چه ده تي ورکولو مدى پورا شو، نو حلیمه سغدیه محمد رسول الله خپل مور آمینه بنت وحت راوڑ او خپل مور ته وروس پاره. پر دغه هاشمي یتیم باندې ډېرې دردونکې حادثې او پیښې راغلي، او هغه دا چې د شپږ کلنۍ په عمر کې مور یې او په اته کلنۍ کې نیکه عبدالمطلب وفات شو، او کفالت او سرپرستی یې د تره ابو طالب په غاړه شوه، او بیا چې 15 کلن شو نو د بیبي خدیجې رضی الله تعالی سره نکاح وشوه، او چې بیا 30 کلنۍ ته ورسید نو د الله له لورې ټولې نړۍ ته د هدایت او سعادت پیغمبر ولیږل شو، او هغه خپل رسالت په ښه صداقت او امانت سره ترسره که. ورځې او شپې یو د بل پسې تیرې شوې، او مسلمانانو پر حوازن باندې برای اوموند، او مسلمانانو په لاس کې اسیران او بندیان پریوتل. نو په دغه اسیرانو کې یوه اسیره شوې د محمد رسول الله رضاعی خور شیما هم وه، او د هغې او الهی پیغمبر په فراق او د یو بل په نه لیدلو باندې 50 کلونه تیر شوي ول. نو شیما الهی پیغمبر ته خپل ځان معرفي که او ورته د تیر حالت بیان وکه، نو الهی پیغمبر چې کله د شیما خبرې واورېدلې ډیر خوشحاله شو، او شیما ته یې ښه راغلاست او مرحبا وویل، او بیا یې ورته یادونه وکړه: او هغه داسې که ستا خوښه وي نو ما سره اووسه، او که ستا خوښه وي نو خپل قوم ته ستنه شه. نو شیما خپل قوم ته ستنېدل خوښ کړل، او په دغه وخت یې د خپل اسلام اعلان وکه. نو الهی پیغمبر ډیر خوښ شو، او هغه یې په ښه عزت او قدر سره خپل قوم ته ولیږله. په دغه وخت کې د الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم رضایی تر راغی، او هغه الهی پیغمبر ته په بنو سعد کې د رسول الله د تیرودلو او روزلو خاطره ور یاده کړه، او ورڅخه د مال او اسیرانو د بیرته ورکولو غوښتنه وکړه. د نسائی پر روایت عامر بن شعیب وایي: موږ د الهی پیغمبر سره و چې د حوازن یوه ډله کسان راغلل، او هغو ویلې: ای محمده، موږ یوه طایفه یو، او پر موږ باندې سختی راغلې چې له تا څخه پټه نه ده، نو ته پر موږ باندې احسان وکړه، الله دې پر تا باندې احسان وکړي. نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ویلې: اختارو من اموالکم او من نسائکم و ابنائکم. تاسو له خپلو مالونو او خپلو ښځو او یا خپلو زامنو څخه غوره کړئ چې خپل مالونه بیرته وړئ، خپلې ښځې وړئ او که د خپل زامن وړئ. هغو ویلې: بې شکه، موږ ته د خپل حساب او مال په باب اختیار راکړه، نو خپلې ښځې او خپل زامن غوره کوو. نو الهی پیغمبر وویلې: هغه څه چې ما او د بنو عبدالمطلب دپاره دي هغه ستاسې دي، اما ما کان لی ولبنی عبدالمطلب فهو لکم، فاذا صلیت الظهر فقوموا فقولوا انا نستعین برسول الله علی المؤمنین او المسلمین فی نسائنا و ابنائنا. رسول الله ورته وایي: کله چې ما د ماسپښین لمونځ وکه، نو تاسې ودرېږئ او ووایئ: موږ په الهی پیغمبر سره په مؤمنانو یا مسلمانانو باندې د خپلو ښځو او خپلو زامنو په باب مرسته غواړو. نو څه وخت چې هغو د ماسپښین لمونځ وکه، نو هغوی ودرېدل او خپل عرض یې وکه. نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلې: فما کان لی ولبنی عبدالمطلب فهو لکم، هغه چې ما او د عبدالمطلب زامنو دپاره دي هغه ستاسو ته دي. کله چې مهاجرینو د الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه وینا واورېدله، نو هغو هم ویلې: وما کان لنا فهو لرسول الله، ولما سمعت الانصار ذلك قالت ما كان لنا فهو لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
نو چې کله مهاجرینو د الهی پیغمبر دا وینا واورېده هغو ویلې څه چې موږ ته دي هغه الهی پیغمبر ته دي او بیا چې انصارو واورېدل نو هغو هم ویلې څه چې موږ ته دي هغه الهی پیغمبر ته دي. بې شکه د دغې ورځې ننداره هغه چاته چې ښېګڼه کوي ډېر لوی مثال دی او بیا لا داسې ښېګڼه چې د لویو اخلاقو خاوند محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یې کوي چې هغو اسیرانو کې د محمد رسول الله رضایي خور هم شامله ده. الله دی پی رحم وکړي، الله دی جنت د هغې ځای وګرځوي. دویمه سهله بنت سهیل، نوم یې سهله، پلار یې سهیل بن عمر، خاوند ابو حذیفه بن عتبه. سهلې او خاوند د اسلام په اوله کې په مکه کې اسلام منلی او د ابو حذیفه پلار عتبه د قریشو له سختو ناپوهانو څخه و او ده غوښتل چې خپل زوی ابو حذیفه د قریشو د زعامت او مشرتابه مقام ته ورسوي. ولې په دغه باب هلې ځلې ناکامه شوې او خوبونه او خیالیات یې په سختو بادونو سره له منځه یوړل شول؟ او دا په دې چې ابو حذیفه د محمد صلی الله علیه وسلم د دین منونکی وګرځید او پر خپل دین باندې لکه غر ثابت ولاړ و. کله چې قریشو پر مسلمانانو باندې سخته راوستله او غوښتل چې مسلمانان بیرته خپل آبایی او اجدادی شرکی عقیدې ته راواړوي، نو الهی پیغمبر مسلمانانو ته د حبشی د هیواد په لور د هجرت کولو لارښودنه وکړه. سو دوی وکولی شي چې په خپلې خوښې او آزادی سره د خپل دین متابعت وکړي او د ظلم او ناروا له خطر څخه خوندي وي. نو سهله د خپل خاوند ابو حذیفه سره د مهاجرینو په ډله کې حبشې ته لاړه او دواړو په حبشه کې آرام او ډاډه ژوند وکړه او بیا په حبشه کې الله تعالی سهلې ته زوی ورکه او زوی یې په محمد سره ونومول شو. ابو حذیفه پر خپل پلار باندې چې مشرک و ډیر خفه او متاثره و، ولیکن آیا الله تعالی نه دی ویلی بلکې ویلی دی او هغه په خپلو کړو ښه پوه او خبر دی. الله داسې ویلی: من یهده الله فهو المهتد و من یدلل فلن تجد له ولیا مرشدا. چاته چې الله هدایت وکړي نو هغه هدایت کړی شوی دی او څوک چې الله گمراه کړي نو له سره به هغه ته دوست او لارښودونکی ونه مومې. نو ابو حذیفه ته الله رب العزت هدایت کړی و، په سمه لار باندې روان و، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یې منله او د هغه پلار چې الله رب العزت گمراه کړی و نو څوک نه و چې غیر د الله نه هغه ته لارښودنه وکړي. څه وخت چې مهاجرین له حبشې څخه مکې ته ستانه شول نو الهی پیغمبر د دوی له رسیدلو څخه پخوا مدینې ته تللی و، نو دوی هم مدینې ته روان شول او چې ورسېدل نو الهی پیغمبر په خیبر کې و، نو دوی هم خیبر ته روان شول او چې ورسېدل نو الهی پیغمبر نو د دوی په رسیدلو سره ډیره خوشحالي وکړه او ورته ښه راغلاست وویل. څه وخت چې الهی پیغمبر د مهاجرینو او انصارو ترمنځه ورورګلی وکړه نو ابو حذیفه یې د عباد بن بشر رور وګرځوه او بیا چې ابو حذیفه بدر ته ووت او په بدر کې پلار عتبه مشرک ووژل شو او په قلیب کې واچول شو نو په دې سره ډیر خپه او غمجن شو. اما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې هغه د الله او د الله د رسول دښمن دی، اگر که ستا پلار دی د هغه ځای به جهنم وي، او تا ته چې الله رب العزت هدایت کړی، د الله په وحدانیت دی اقرار کړی، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رسالت باندې دی اقرار کړی، الله رب العزت به تا جنت ته بیایي. نو الله دی په ابو حذیفه باندې رحم وکړي. په دې هکله به نورم واورو قدر من اوریدونکو، خو هغه د یوې دمې نه وروست. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ.
حضرت سهله بنت سهیل رضی الله تعالی عنها سالم ته شیدې ورکوي او هغه د خپل رضایي زوی ګرځوي. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ابو حذیفه چې د سهلې خاوند دی سالم په زویتوب نیولی و او هغه ته خپل وریره هنده بنت ولید بن عتبه بن ربیعه په نکاح کړې وه، څنګه چې الهي پیغمبر زید بن حارثه یې په زویتوب نیولی و. نو چا چې به په جاهلیت کې پردی زوی خپل زوی که، نو بیا به خلکو پردی زوی د هغه زوی ګڼه او دغه زوی به له هغه څخه میراث و. نو بیا پردی زوی ته زوی ویل دا تر هغه و چې الله تعالی دغه آیتونه نازل کړل: ما جعل الله لرجل من قلبین فی جوفه و ما جعل ازواجکم اللاتی تظاهرون منهن امهاتکم و ما جعل ادعیاءکم ابناءکم ذلکم قولکم بافواهکم والله یقول الحق وهو یهدی السبیل ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما اخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. الله رب العزت په دې آیتونو کې دا خبره ثابته کړه چې پردی زوی د ستاسو زوی کیدلی نشي. نو چې کله دا آیتونه نازل شو، سهله بنت سهیل الهی پیغمبر ته راغله او ورته ویلې: اید الله رسوله، موږ سالم لکه خپل زوی ګاڼه او هغه ما او ابو حذیفه سره په یو خونه کې و، او الله د دوی په باب څنګه چې ته پوهیږې آیتونه نازل کړي دي، نو ته په دغه باب څه وایې؟ نو الهی پیغمبر ورته وویل: ارزعیه، ورته تای او شودی ورکړه. نو هغې ورته خپل تای ورکه، نو سالم د هغې رضایي زوی شو. ابو حذیفه د خپل خادم سالم سره ډیره مینه کوله او هغه ته خپل وریره فاطمه د ولید بن عتبه لور په نکاح کړی وه، او هغه له لومړنیو مهاجراتو څخه وه. ابو حذیفه او سالم دواړو د الهی پیغمبر سره په لمانځه او غزواتو کې وروستوالی نه کوه. سالم په علم او د قرآن په حفظ او حسن تلاوت کې تر دې درجې پورې ورسید او د دې وړ وګرځید چې د مهاجرینو امامت یې کوه، او په هغو کې به ابوبکر او عمر هم موجود و. ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء، نو دا د الله فضل ده چې چاته وغواړي پر هغه باندې کوي او هغه ته ورکوي. د الهی پیغمبر د وفات څخه وروسته ډیر خلک له اسلام څخه واوښتل او مرتد شول. نو بیا د الهی پیغمبر خلیفه ابوبکر صدیق د مرتدینو د جنگ دپاره هره خوا لښکرې ولیږلې. نو په دغه وخت ابو حذیفه او سالم دواړه د خالد بن ولید تر قیادت لاندې لښکر سره چې د مسیلمة الکذاب په لور د مقابلې په غرض روانو ګډون درلود، هماغه و چې په الهی توفیق او فضل سره مؤمنان غالب شول او د مسیلمه فرعونی غرور تر خاور لاندې که، او په دغه جنگ کې یو شمیر مسلمانان په شهادت ورسیدل، او د هغو په جمله کې ابو حذیفه او سالم په خندانه مخ د جنگ پر ځمکه شهیدان پراته ول. بېشکه ابو حذیفه او سالم د نورو شهیدانو په شان خپل اسلامي واجب او مسئولیت په ښه توګه ترسره که، او د حق پلویانو ته د پند او پیروي روښانه مثالونه او درسونه پرېښودل. نو الله دې د یمامه پر شهیدانو ورحمیږي، او د شهید ابو حذیفه ښځه دې چې سهله بنت سهیل ده د لوی اجر خاونده وګرځوي، او الله دې جنتونه ور په برخه کړي. دریمه سعدی بنت کریز یا کریز، نوم یې سعدی، د پلار نوم یې کریز یا کریز بن ربیعه، مور بیزا بنت عبدالمطلب، د الهی پیغمبر عمه، او سعدی د عثمان بن عفان خاله ده. سعدی د جاهلیت په عصر کې د کهانات او غیب ویلو کار کوه، د زکاوت او فصاحت او د شعري استعداد خاونده وه. او عثمان له دې څخه خبر و چې الهی پیغمبر خپله لور رقیه د خپل تره ابو لهب زوی عتبه ته په نکاح کړې وه. نو عثمان په دغه کار ډیر خفه او تاسف یې کوه چې کاشکې زه پر عتبه باندې ړومبی شوی وی. نو کله چې عثمان کور ته لاړه، نو پر هغه باندې د سعدی نظر شو. نو سعدی ورته وویلې: ابشر و حییت ثلاثا وطرا ثم ثلاثا و ثلاثا اخرى، خوښي وکړه او تا ته د درې سلامه وي، بیا درې او بیا درې نور، ثم به اخرى کی تتم عشرا لقیت خیرا و وقیت شرا، بیا نور چې لس پوره شي خیر وینې او له شره وساتل شي. نکحت والله حسانا زهرا و انت بکر و لقیت بکرا،
تا په نکاح کړه پاکه ښکلې او ته ځوان یې او د پیغلې سره مخامخ شوې. نو عثمان د هغې د خبرې په باب تعجب وکه او هغې بیا داسې وویل: عثمانو یا عثمانو یا عثمان، لک الجمالو و الیک الشان. عثمانه ای عثمانه ای عثمانه، ښایست تا لره دی او شان تا لره دی. هذا نبی معه البرهان، ارسله بحق الضیان، وجاءه تنزیل والفرقان، فاتبعه لا تغیا بک الاوسان. دا پیغمبر دی، ورسره دلیل شته، الله جل جلاله په حق سره لیږلی، ورته وحی او فرقان راغلی، مطابعت یې وکړه، بوتان دې ګمراه نه کړي. بیا هم سعدی د نصر په توګه داسې وینا وکړه: إن محمدا بن عبد الله رسول الله جاء جبرائيل يدعوه إلى الله، مصباحه وقوله صلاحه، ودينه فلاح، وأمره نجاح، لقرنه نطاح، زلت له البطاح، ما ينفع السياح، لو وقع الرماح، وصلت السفاح، ومدت الرماح، ثم انصرفت، فوقع كلامها في قلبه. بشک محمد بن عبدالله د الله رسول دی، جبرائیل راغی، الله ته بولی، څراغ دی، قول کې اصلاح شته، دین یې نجات او کامیابی ده، کار یې کامیابی ده، کر یې وهل کوي، د مکې ځمکه ورته تابع ده، چیغه فایده نه رسوي. هغه وخت چې نیزه کار وکړي او توره وویستل شي او نیزې اوږدې شي. سعدي چې دا وینا وکړه نو بیا ولاړه او وینا یې د عثمان په زړه کې اغیزه وکړه. عثمان د خپل ملګري ابابکر صدیق سره ناسته کوله، نو کله چې عثمان راغی نو ورڅخه د خال پوښتنه وکړه. نو عثمان ورته د خپلې خالې د موضوع یادونه وکړه. نو ابوبکر ورته ویلې: ښه دې نصیب شه پر الله سوګند، ته یو عقلمند سړی او پر تا باندې حق او باطل پټ نه دی، او دغه بوتان چې ستا قوم د هغو عبادت کوي دا کڼې تیږې دي، څه نه اوري او نه څه ویني او نه چاته څه فایده او څه ضرر رسولی شي. نو عثمان وویلې: هو پر الله سوګند همداسې ده. نو ابو بکر ورته ویل: پر الله سوګند ستا خالی تا ته رښتیا ویلی دی، دا محمد د عبدالله زوی دی او هیڅ شک نشته چې الله له خپل لورې خپلو ټولو خلکو ته پیغمبر لیږلی. نو آیا ستا خوښه ده چې هغه ته ورشي او ورڅخه واوري؟ نو عثمان ویلې: هو پر الله سوګند، کاشکې ورڅخه څه واورم. ابوبکر صدیق او حضرت عثمان همدا خبره کوله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د حضرت علی کرم الله وجهه راغی، او علی سره د الهی پیغمبر جامه وه. نو په دغه وخت صدیق پورته شه او د الهی پیغمبر په غوږ کې پټه خبره وکړه. نو بیا الهی پیغمبر کیناست او حضرت عثمان ته ویلې: اجب الله الی جنتی فانی رسول الله الیک و الی جمیع خلقه. د الله جنت ته بلنه اومنه، بشکه زه تا ته او ټولو خلکو ته د الله رسول یم. کله چې عثمان د الهی پیغمبر وینا واوریدله نو اسلام اومنه او د الله یو مسلمان بنده وګرځېده. نو بیا هم دغه عثمان رقیه د الهی پیغمبر لور چې د ابو لهب زوی نکاح کړې وه او د هغه سره څه تماس نه ونیولی طلاق کړه. نو الله په خپل فضل سره دغه بیبي د ابو لهب له کوره عفتناکه او سالمه وویستله، او بیا د عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه په نکاح کې شوله. کله چې د عثمان خاله سعدي د عثمان له اسلام منلو څخه خبره شوه نو بیا یې داسې وینا وکړه: هدى الله عثمان الصفي بقوله فارشده والله يهدي الى الحق. الله غره عثمان ته په خپل قول هدایت وکه، ورته لار وښودله او الله حق ته لاره ښیي. فبايع بالرأي السديد محمدا وكان ابن اروى لا يصد عن الحق. نو په صحیح نظر سره د محمد سره بیعت وکه، او د اروا زوی یا د اروی زوی له حقه نشي منع کیدلی. وأنكحه المبعوث إحدى بناته فكان كبدر ما زج الشمس في الأفق. إلهي پیغمبر ورته لخپل لونو یو لور په نکاح کړه، لکه څوارلسمې سپوږمۍ په افق کې د لمر سره شوه. فداؤك يا ابن الهاشمين مهجتي فأنت أمين الله أرسلت في الخلق. إذا هاشمين زويا لتادي زماز رجارشي تد الله أمين أو خلق تليقل شوي. نو الله رب العزد فسعدي باني رحمك لي، أو الله دي جنات دهغو زاي وغرزوي. نو قدر منوردونكو دا وزمان دنن رزيخ پراونا چه ستا سودران حضور تولان دشوا، تر بلیخ پراونا پوری چه زبیاهم ستا سودران حضور ترازم. تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، خات بریالي او کامیاب اوس. وزما جانانا مهاجر چې وای لتا سره هل
زلي دلي واي سر لك تنحى سر لك تنحى تامي مظلوم مر گئی لدلي واي يا واي بأحود كي لشهيد أسد الله سرا وزما جانانا وزما جانانا مهاجر جوائي لتا سرا هل تاميك ولي مناجات لخفل الله سرا وزما جانانا ستا سرا فتنكي چیروان وای وای محشر لرا وای چی حاضر شوی ستا پرتن ورا بکبر لرا ستا سر پرتن وای را روان او زیر کوثر لرا کاشکی احمد وای در روان لسیف اللہ سرا وزما جانانا وزما جانانا مهاجر جوائی لتا سرا هل تامی کولی مناجات لخفل اللہ سرا وزما جانانا وزما جانانا مهاجر جوائی لتا سرا هل تامی کولی مناجات لخفل اللہ سرا